په سلامونو مو هرکلای کوم زره ولال زیم او تاسو سره شمشاد راډیو ټلویزیون څخه تاو ده باسن او وړاندې کوم اروپאי ټولنه وای چې اسلامي امارات دی لغفلي دایری دی باندي د نور و متخصص او کډرونو څخه هم مشورې واغدي تیر حکومت په دې ګرامي چې یوازې لغفلي دایری مشوره خسته بل اخره نتیجه دا وسو چې سقوط سي همدار از وای چې مونګ دی اسلامی امارت پر وړاندې د هڅ وسلوال ډلې یا وسلواله اشخاص هم لا تر نه کوو خو اسلامی مراد بیا وایي چې موږ هم شمول حکومت ته ژمن یو او خوده چا سره دیالوګ ته نږدې ځکه چې کوم سیاسي مخالفین چې اوس په افغانستان سره یا دی موجوده واکمنۍ سره مخالفت لري نه جغرافي پلاس کې لري نه هم د کومې سیمې واک نو ضرورت نشته چې موږ چاته د خبرو لپاره امتیاز ورکو دنن شپه باسمود یورپای ټولني تازه خبر دي چې په پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میلمانه دي هاري او د جمن فکر ګوند مشر خغلې سلیم پيګير بل میلمره سره سیاسي شنن کوي خغلې قاري اظهار افغان را سره بل میلمه سیاسي شنن کوي خغلې سید ډاکټر سید زاکر شاه صاداد د تاسخ راغلاس و په خيرالاس پروګرام تر صاداد <applause> سب دي یورپای ټولني غوښتن په وس واخ پر کی څومره پر ځای غوښتنه ده اسلامی امارات څخه سلامونه درناوی تاسې ته قدرمنو درنو ملمنو تا پروگرام کې اوس تاسو ته پروگرام لیدونکو ته وعلیکم السلام ټولکه دا باید د اروپای ټولنې خاص نه بلکې زبیدستی وای چې دا د افغان ولسم خاص ده تیرې ترخی تجربې چې په څلور پاسا څلور لسیزو کې تکرار شي او طالبان باید هغه نه زداکر کړی وی او بیا بیا تکرار نکي مونږه د غوندونو قدرتونه ټول ټول زل आवाज مال چې هر غوند یا حرکت چې راغی لکه خاصب قدرت یې ور ساتو او بغیر د خپل د څلور یاران نه بل څه خبري او غږ نه اورېدو دا نیکه مشوره ده او بعد په هیوات کې د نن نه د اته د 10 ملیون انسانان چې ژوند کوي د دې ټولو حق ده چې په دې نظام کې ځان وشیلې دلای کپور پلا په مستقیم ډول برخه نشي شخص سره لاقل دا غوي نیک نظریا چې د هواد د ملي ګټو ژوندنکیا وکي وي بعد واوریدشي او بعد عملی ګامونه ورته واخلئ چې څو وخت باید مشوره واخلې اسلامي امارات د ټول متحدو مسلکی افغانانو په مختلفو برخو مثلا کوم کډرونه کوم شخص متخصصین د مختلفو برخه متخصصین لکه په ډیپلوماسي کې دوی په خپل داسې څوک نه لري چې د دغه مسلک وارد وی یا ماستر وی او ډاکټریو کې وی یا په میډیکل کې یا په انجنیری کې یا د افغانستان جوړاونپو برخه کې یا په ځنګری توګه د د مېرمنو او انجونو په برخه کې او تقریبا زمونږ یو وځر بالکل مواته زمونږ یو وځر بالکل نشته او که دا یو وځر په خیالو تل نه شو کله دا خو وراستر بالا غوري د په ځای چې استونزې حل شي استونزې نور راځيږي ازيګول کیږي کچیرت تعهد داوي چې د دا افغانستان ملي ګټو ته اهم دي او کچیرت تعهد داوي چې دوی له افغانستان راتلونکي خ او مترقي غوړي نو بعد د ژوند د خبرو ته پېساب ژوند پاتې شي د افغانستان ملي ګټو په خاطر د متعهد افغانانو او د عقبانانو چېرته لاسونه په خواکا کار نو یا د ولست پووینوکا کار نه دی او په خیاناتونو او په فسادونو کې کار نه نو چې نیک نظر ورکی دا دا بعد د الکو د دی وګړو طاقت وری دي تاسو د اروپای ټول نه غوښتنه یوه ده کفرخ کی په اصل کې د زموږه ټول غوښتنه دا چې د اروپای ټول نه هم زموږ د غوښتنه په لړ کې دوی خپل غږ وچت کړه دا نه ورس سازمان د خبره کی هم دا بل خبر نه کیو ک او اروپای ټول نه کی هم د افغانانو د راتلونکو په خاطر کی دغه کومبل ځانګړی هدف نشته کوم کډرونه کوم متخصصین چې تاسو یادوي او یمغه اروپאי ټولنه مې یادې کنه غوې د خپل حکومت متخصصین وای دا اوس طالبان پورې مربوط ده چې دوی کم متخصصین منل شي مخکې ځونه کوم چې هغه څوک چې د افغانستان ملی ګټو په پام کې نیولو دا دا دی دی سره خپل نظر شریک کړي د افغانستان راتونکو لپاره د روخانه راتونکو لپاره د هغه کسانو راغونې وو ور دي هر هغهgraphicx اندکه په اصطلاح بهرنه لاس پکې خلک لږ کیږي داغه د ډټو کی یو په شکل د اشكال د خپل نظر دی پلي کی لکهن د افغانستان د رون یعنی د راغړتلو کی په خاطر زما مطلب دا و چې مطالعه وکړي چې په ګاونډ کې هم تړلي خلک شته او په بهر کې هم د زين استخبارات پوري کړ تړلي کړی شته لکهن دا, دا وستا سره په, په پروګرام کې شتون لري په ییز به مثال دا دیر همیشا زه خبر اورم د افغانستان د ملی ګټو پر بنسټ همیشا خبرې کی او زما خپل ملی څنګه صرف د افغانستان ملی ګټي دي زد افغانستان د ملی ګټه نه به غیر بل هیڅ شی په د ټول خطه کې نه پېژنم زما د پاره زما د ټول ژوند هدف مثلا د افغانستان د ملی ګټه ساتل دي د نړیوال لوبي کار کتل ته کوم کپل نړیوال سازمان کې کوم او کپ اروپي تحدیه کې فقط د افغانستان د ملي ګټو په خاطر کوم امتیاز باید ورکړل شي د مشورو په بدال کې کله چې متخصصینو ته رجوع کیږي هر متخصص چې ده, ده هر برخه چې ده د افغان پتوګه د متحد افغان پتوګه د افغانستان د ملي ګټو په خاطر دا چې خپل نظریات ورکړي په دې باندې تجارت او بزنس کې د مور وطن حق پېده د مور وطن او د هغه مظلوم ولوس حق لري دا هغه په وینې باندې د روزل شوی دی چې دا زېمه کډبل هر څو وي نو بناعن د دینه څوک تما نه لری چې اتمان بعد موقام کې یو چیرته داخلو یاي د دې جب تک کوم شی باید راشي دلته بهر کې هیڅ څوک د دې شی ته اړتیا نه لري او ضرورت هم نشته هر څارې خپل لرم نورماله ژوند لري نو بناعن غو نهیک نظرونه چې پکې بل څخکېتیا وې نیوي د راتن د راتون کې د پاره واقعا ضروری دي چې طالبان باید پدې با کې لاډېر په خو اقدام کړی وي کمیسیونرن ګورکو کمیسیونرن ماونل ما د شهزادې کیږي خاص کر ملي ګټو ټولن سره هیڅ څو سره به څنګه کله اروپای ټولن او تاسو <applause> د دې غوښتنې کوي چې باید مشوره لک درنو متخصصینو څخه واخلي آیا دا یو وړاندیز د چ پاینده کی په نظر کېونی چې کتروسه پوري نه د حلسوي لبدا مرغه دومره په پام کې چا نه د خصت موږ او تاسو د تیر دوو کالو مشورو دعم دې پروګرامونو د تاریخ کچیرتا انتقادي هم وو مطلب دا نه او چې د مخني واره دوی سره مطلب دا ده کدا انتقادي دغه نواقس موجوده د پای رسلاکي لکه هم دا ووستو تو توزه لورته دوی ته وړانديزونه شي وی دي چې نظام مسلکي کې په نظام کې د ټولنه هر ورګړې بعد ځان وښېدل د مختلفو قومونو کسان باید پکې وي هر کسان راولې نظام ته چې مسلک باند متعهد وي او د وطن ملي ګټه تجممن وي او په خو هم ککر پاتشاهي نه وي او یاد کوم پردی یاد غون او سره کوم استخباراتی اډی کې ونه لری مننه کوم پایگیر صاحب د وکاله د اسلامي مراد د وکمنې کی څومره د بیرونی مشورې منی د خپل دایره سلام خدمت شما علي ځای صاحب افغان شه بغرامي ساده صاحب عزیز و بینندگان عزیز تلویزیون شما وعليكم السلام وینم خب علي ځای صاحب مات چند موضوع خدمت شما عرض میکونم ببینم اگر بگویم که امارت اسلامی افغانستان با هیچ کس مشوره نکده اشتباس چندین بار خود ما خواستن همراهشان شیشتم عرفای ما شنیدن واده کردن که ما دمی طول یک و نیم سال عرفای تا شنیدیم و زیادترش در عمل پیاده کردیم و دیگرایش هم در عمل پیاده میکنم قناعت داره که عملی شده مشوره ببینی بی بی ببینی بی خب اینجا چند موضوع است همین موضوع را که مثال یک بار مرا درک خواستن تمام کابینه بود آیا کدام تلویزیون خارجی نشان داد که امرای سلیم پیگیر اینا شیشتن نشان؟ نه دفع دوم که کرده مجاهد صاحب یک و نیم ساعت بحث داشتیم کدام تلویزیون خارجی نشان داد؟ نی؟ از کدرای که در بیرون هن. من غریب بیچاره در جمله کدر نمیرم که منافع ملی کشور خدا من نظر میگیرم نه؟ ولی چهار تا خاهنه که وابسته به اون کشور اونا کدرای مسلکی است. و از زنا باید بشینه چرا ابرای من نشینه مثلا ها در مجموع از ای تا زید مثلا کی بر برای شما نام بگیرم این لست بسیار دور و دراز است در مجموع کسی که د دولت ازباق وزیر بود موین بود قماندان بود جنرال بود رئیس جمهور بود اونا کلشان به کشورهای خارجی وابسته بدن و یه اروپایی ها که قدر زیاد پافشاری دارن برای امارت اسلامی افغانستان کمرای بو جاسوسی هم بشین همراه پیگیر چرا میشین پیگیر خود دنبال منافع ملی پایگیر پیگیر خود دنبال وحدت ملی پایگیر پیگیر خود به نفع مردم خود صحبت میکنه نه همراه جواسی شما بشی که افغانستان رو تک تک کنه اونا قبول ندارن تعریف اروپایی از کدر چی است از متخصین تعریف اروپایی از کدر اونمو دزدای خاینین ملی سابقه است که در طول 20 سال خون مردم افغانستان خوردن تاریف از اونا فقط دمیست نتیجه مشورایشون در گذشته چی بوده بر افغانستان؟ هرمی بدبختی هم روز ما خودت دردش هم میکشیم هم روز ما خودت رنجش هم میکشیم تو ببینید سه تریلون دلار آمده در این کشور ما خودت نان نداریم مکتب خود چی میکنی؟ شفا خانه را خود چی میکنی؟ خانه را خود چی میکنی؟ نه نداریم که بخوریم د کشور کی بردی پولاره؟ را؟ نیمیشه دزدای خارجی نیمیشه دزدای داخلی که امروز پیش بادارای خود تیت شدن رفتن هر کس پیش همون بادارای خود به با مو کشور که وابسته بود به مو کشور رفتن ببینید یک بار نمی افراد اشخاصی که فرار کردن هر کس پیش بادار خود رفته دوستم ترکیه رفته عطا نور ترکیه رفته محب لندن رفته اتمر وام لندن رفته هر کدام از نه، مرقق وام چهار طرف دوستم کدام قصر خریده کل از ای این خائنا کریمی شمی گفتم لیست دور و دراز است کل از خائنین رفتن به مو کشورهایی که وابسته بدن ما ماندیم که همیشه در طول یک و, و نیم سال نیدم این سه سال سر خود سفید کردیم به خاطر منافع اولیای کشور خود به خاطر مردم خود ولی ما را جامعه جانی کدام وقت شده یک بار زنگ زدند از خارج که معاون سرمنشی سازمان ملل متحد میخواهی امرای بیبینه تا بالا ما رو نیدیم ولی هر روز در کشورهای خارج با مو خائنین عکس گرفته میرن کل عرفا رو با اونا میزنن کی دیگه قابل قبول برای مردم افغانستان نیست به نظر خودتان کسایی می کو بدبختی افغانستان فعلا عاملشان هستن اگر بازم صلاحیت مشوره داده و این افغانستان چی خواهد بود از این بدتر میشه و هی ناممکن است دیگه علی زای ناممکن است که اونا من قبل از تلویزیون شما خارجی بودم سر موضوع یا خائن ملی میگه که بله ما خیانت کردیم فساد پیشه بودیم ما قوم پرست بودیم ولی بن دوم باید دایر شوه ما خودش میگه ما خائن هستیم بله جاسوس هستیم ولی باز هم بن دوم ما دایر شوه ضرورت هست به بن دوم در طول 43 سال حکومت ها رو ببینید حکومت هایی که امایه شده از خارجی ها قابل چلش نبود و در طول 20 سال که خارجی ها آوردش قابل چلش نبود ناکام شدن روسی ها شدن رفتن حال اگر بن دوم هیلی گپ است چرا ببینید خو ما افغان ها اونا همگی هم اف، افغانستان از چشم خود می بینن فکر میکنن چل میلیون افغان کلش جاسوس است ماواره هیچ کسی جا وطن دوست مردم دوست نیست بنان هر چیز سر خارجی ها باید جور کنه و بالای مردم افغانستان تعمیل بکنه ما طرفدار اجماعی ملیستیم ما طرفدار لوی جرگ هستیم طرفدار از که در افغانستان حکومت قوی باید باشه ولی حکومت در کجا جور شود؟ در افغانستان خدا کنه در بامیان جور میکنن در ورزگان جور میکنن در قندار، در کابل، مزار در هر گوشه افغانستان که جور میکنن که در مردم اصیل افغانستان افغانهای اصیل اشتراک بکنه مورد قبول تمام افغان هاست. ولی باز اگر بن دو دایر شوه بن اول واره باز یک چند تا خائن جاسوس و مرتد بیاره بالای مردم افغانستان تحمیل بکنه خب باز تعریفی که شما دارین از اشخاص و شخصیت های یا کدرای متخصص و اروپایا دارن تضاد است بین با متخصص باید تعریف شه افراد ملی و یا شخصیت های ملی باید تعریف شود شخصیت ملی کیست ما ایواز امارات اسلامی افغانستان می بودم نیزم. طول یک کنیم سال یک کمیسون جور می از مردم به طرف که یک نفر اماراتی رو نایمان مردم به طرف کمی خاینی نام لس برای ما بتیل و اشخاص ملی رو مجلس برا ما که ما باقی بشیری حالا ببینید بی یک آن نفر یک دوز شخصیت ملی میگه من می شرمم چیستم و سر گفتمان سیاسی ببینید همراهی ما ششتن. و باور دارم که همراهی افراد اشخاصی که ملیگر هستن در افغانستان و نوزور دارن همراهی زنا هم شیشتن ما را حساب نمی کنن و می شلستن که بیشینی همراهی معلوم است که بیانی امرای جواسی سما بیشینی قانی از تنده بخش که با متخصیصین شیشتن مشوره گرفتن امرای ما چهار پنگ بار ششتن شاید دی روزا باز بیشینی پیام داده میرن باز شاید امرای معاون سیاسی بشین و اقتصادی امرای زنام هم انتقاد اتحادی اروپا غلط است به نفع موتو به خیر موتو نیست که از خاطر افغان ها انتقاد میکنن یا پیشنهاد میکنن اونا میخواین که امرای یک جاسوس ما بشی که در آینده منافع کشور ما را مدنظر نظر بگیره نه امرای پیگیر و دگه و دگه و دگه. بیشتر تعریف کردم نه حالا ما را چرا در تلویزیون خود نشان نمیتن که این امروز شیش امروز مجاهد سه سا دو ساعت دو نیم ساعت سه ساعت نه صحبت کردن میگن اونا چه رای تاثیر گذار از بالا افغانستان تو خدایتن هر کدامشان هر کدامشان که میان داخل افغانستان دمو ولایت و ولسوالیشان ما خود انتخاب میکنیم در مقابلشان بیاین ببرن کی تاثیر گذار است مردم چی استقبال خواهد کرد از اونا یک بار بیاین یک بار بیا نی خو بی بی در یک متل از میگه خود داده نیمانه نه میگه ما خانه ملک بسته کنی اینا د وطن خود زندگی کده نمیتونن میگه باز به من وزیرت میشم یک بار بیا اول زندگی کو کی مردم چی میگید بیادر در او و قوم اینجا مردم آرام نمیمانه یک بار شما بیای همین کسای که آمده امی امارت اسلامی افغانستان اگه یار بادیگارد نتا امیت خانه شان نگیره نه باز ببینن دوز خود. چی خواهد شد؟ آل اولادشان به خدا درشان بیتن مردم درشان حالا خویم امارات اسلامی افغانستان داد تا بادیگارد در پیشش بیتن که باش کس نکشیش چرا؟ اونایی که بیاین یک بار در بین مردم بگردین مواره دلیل چی است که مخالفشان است مردم؟ در طول 20 سال اینا با کشورهای خارجی با اشغالگرا یک جای مردم بیگناه خود را کشتن به هر نام به هر نام مردم ما را کشتن دو از روزی اطفال یتیم بیچاره مردم افغانستان اینا دزدی کدن یک بار مجسم کو چهرهای زیارانی اول آمده بودن چی بودن از اینجا رفتن چی بودن ای قصرای که د لندن و ترکیه و ای کوچه ها در دوبای هست یست کجا از پول ما خودت هست علی زای سایب هیچ پول هست که از, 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 جیب موتو زدن اینا و هنوز ادعا میکنن که ما شخصت های ملی و تاثیرگذار گذار هستیم بیایی بیایی که تاثیر گذار هستیم کسی که در وطن خود زندگی کرده نمیتونه در بین مردم خود زندگی کرده نمیتونه او چی تاثیر خواهد داشت؟ تشکر. درنوز دن کو د مالرو بیا هم بخير لاس افغان سب اسلامي امارات څومره ل خپل دایری دی باندي مشورې منی نحمده و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصير صدق الله العظيم الی ځای ساب در ټول ناول تاسو ته بیا محترم ملما پیغمبر صاحب ته دسکایب الله ری ملما ساده صاحب او دا ننګه د شمشاد تلویزیون کار کوم کی او ټولو لیدونکو ته د ټولو نه اول سلامونه او نه کی هله ودان کوم وعلیکم السلام ګورک ته سی د اسلامي امارت دريستو ګورې نو دغه خبره بي خپل تر واضحه کیږي او منغو تاسو یو نتیجې ته پی رسیدای شم اسلامي امارت خپل دریز اول کې ډیر روخانه کو واضحه ک ټوله دنیا ته هغه په دغه بنا باندې چياو د مشوري خبره ده یو په نظام کې مداخله ده اسلامي امارات خپل دریځ وړه نکړي چې موږ په خپل نظام کې د چا مداخله نه منو او نه په حکومت کې د چا فرمایش منو دومره خبره د مشوري شورا پیګړې څخه ډېر مفصل خبره وکړه ده دغه مشوره د چا نو واخستلې شي زکه کماس کم چې ته د چانه او مشوره اخلي هغه باید معیار د دې خوې چې ته د هغېن مشوره او اخلي نو اسلامي امارت څنګه چې دی ویلې چې پډيرو هغه کې منګشتون لرو او منګا داغلرو الحمدلله منګ په دې کې سل پسله کې مطمئن چې اسلامي امارت هغه اشخاص چې هغه په کوم جرم کې کاکړ نهي هغه سره واقعي د وطن د ولس د خاورې د دې غموي هغه په دغه باره کې اسلامي امارت ته مشورې ورکړې دی په غټه ستې ورکړې دی په کتته ستې ورکړې دی اسلامي امارت ته غ مشورې منلې دي او منی او مخ کې په دغه مشورو باندې کار هم کوي اروپای ټولنې د مشورو اصلي معیار پیژندلای کی اسلامي امارت اروپای ټولنه خو دغه معیار نه پیژندي زک اغوی ته د دقیق اندازه نه لګیګي کله چې دوی کله دغه معیار پیژندلای نو دوی به دغه سوال نه راپورته کو اسلامی امارت دغه ځای پیژندل کپیګر سیبون ولې چې دغه صړے ور د دې چې مونږ د دسر مشوره وکو او د دغه مشوره راوخلو مونږ د عمل بنورکو نو اسلامی امارت دغه معیار اندازه لګیګي اروپي ټولنه ته دغه معیار اندازه نه لګیګي زکه کدوې ته چیرته د دې اندازه لګیدلای ندغه سوال به دې د یوې تر راپورته کېدل را. تعریف د اسلامي امارات له متخصص کادرونو څخه چې شید او د اروپای ټولن نشنن انتقاد کی تعریف خو به یو البته په هغه کې فرق دی او سهغه خلک چې منغو ګورو چې کادرونه دي هغه په خپل خپل بخش کې د کادر خپل تعریف دی اوس مثال انجنيري شولا یا د سينورغه شولده دي هر یو خپل تعریف دی نو اسلامي امارات حق قدرونه چې کوم بهر دی عدالت دی او ټوله وخت وو سره راغواړي او دغه قدرونه معلومات مخلي او د عمل بنمرکي یو هغه قدرونه چې دوی کم مونږه ورپای ټوله نه مونږه توانندکي نو هغه قدرونه نه دي ځکه هغه تقدرونه مونږه زکه نه شوې نه د قدر تعریف په څ ساغه کیږي چې هغه داسې خلق دي چې هغه په تیر شلکلنه دوره کې په فاساد کې تر دې زې پورې او تر رسیدلې نو هغه ته خمنګه قدر نشو ویلې مونږه هغه سړی ته قدر ویلې شو یا د دی هغه ولز غمخوار او ته ویلې شو چې هغه خو کم از کم په خپلوا په فاساد کې خل نه وي نو دغه توفير دی د اروپاي ټولونو سره او د اسلامي امارات د قدرونو پاګه دو کلو کې څومره د هغه دبان د کډرونو څخه چې هغه کړه نه دی هغه واقعیا په دغه ولې سو په وطن دردیږي لکه ساده سیب چخپل مثال ورکړي چې د افغانستان ګټو تشبنی دغه سړي افغانان مونږ لرو چې د مجبوریت په اساس تل یم دغه وضعیت تجارت سوې چې د دی دېش کاله څلوې کاله نن په دبان دي ژوند کې دغه خلکو تم لوم لیتوب ور کوي اسلامی امارت کتا سی وګوري دومره ورتجمن د چدجمنτια یوغه خو دا د چ دوی د لپاره اسلامی امارت یو ځانته د ارتباطات کمیسون جوړ کړي چې داغه شخص اشخاص هغه بهر پراته دی هغه سره دی ولس او د وطن غم دی په هڅه کې خل نه دی هغه ته ډیر جمن دی وخت په وخت د هغه سره د ارتباط کمیسون رابطې کوي راغواړي حتی چې پیګیر سی ورتول چې دوی دلته راشي هغه وی ته پروتوکول ورکول کیږي هغه وی ته هرڅ ورکول کیږي نو اسلامي امارت ډیر ورتجمعنده او باید سراشي دی ملي دیالوګ وړاندیزم کوي اروپאי ټولنه چې باید افغانان ملي دیالوګ تولاړي یا داخلي مذاکرات ته لکه چا سره مذاکرات وشي نن چې باندې د سیاسيونو چارواکي د نن وضعیت ایجابي سره کینې دی په غړ حکومت جوړکی نو خو ګره د غړ حکومت خو یو څه دوی کوم تعریف کوي یو څه دلته کوم تعریف ده د غډ حکومت تعریف دوی کولای نشي څه غډ حکومت ستغیل کیږي یا د ټول شموله بلنوم به ورته واخلو دغه تعریف دوی کولای نشي نه دوی سره داسې سی سیمپل موجود دا موجود دی چې اسلامي امارت او وړاندې کی چې پرشلکلن دور کې دغه سي حکومت غډ حکومت او دغه سي مذاکرات او تاسیم په دی باندې عمل کوي خو دا دوی سره شتنه صرف اسه اوازه کی چې داس شي وای داس شي وای خو د عمل بنای څوک نور کی نور پاتې شو اسلامي امارات په داخل کې هغه د هر قسم اشخاص سره مذاکرات کی هم ور سره ناس کی فګر سه مخ کې ډيري اشاره ورته وکړلې نو وخت پوښ سره هغه خلکو سره په ارتباط کېم دی په ناسو کېم دی په مذاکرات کېم دی او د عمل بنم ور کی بل تعریف بیا د افغانانو چې وطن تجمن دی دادي چې من هغه چیرې نه غواړم من هغه افغانان غواړم چې هغه مسلکي دي هغه دی هغه مسلک پاسه دلته باید وګمارل سيک وزیر د کمویند کپلویات مقرريږي هر وخت کې یو چاته د یو شي اندازہ حل تلږي چې کله دی پخ کېلی مثال ته پرشمشا تلویزیون کې د شمشا تلویزیون څومره هغه چې دي د تا معلومات کیږي اسلامی امارت کې دلتچ سوق په افغانستان کې داخلي کې یا په اسلامی امارت کې کار کوي او سرناست پاس دی هغه ته دغه اندازه لګیږي هغه خلک چې هغه د حیوانات بهر پراته دي هغه ته دغه اندازنه لګیږي مونږ تاسو کو ګورو سپټومر وزارتونه دی ریاستونه دی مديریتونه دی ټولو کې هغه مسلکی کسان د بیګان ابله شپه یو مسلکی کس و انجینر و چې د قانون او پېټرولي وزارت سرولګه د یادشي نور کسان چې منګ ګورو مخابرات وزارت کې شول وخت په سره دوی کوشش وکړي چې چونکه اوایل اوایل کې یو حکومت جوړ شو د اسلامي امارت ووس اسلامي امارت تاسې ګوري درګر د تصویرونه ده هغه کسان چې هغه په سابقه جرمونه باندې نیخکیل نو هغه رغواړي او کم شې چې د دوی مسله کې دوی هغه زياتر سي او دوی اسلامي امارت هم د غواړي چې د وطن پرمختګ نور لاشي او دا هلزی چې کله دوی د پاره مسلکی کسان راشي دا غ موضوع اسلامي امارت درکړې د چ په یواز ځان حکومتداري نسې کولای بای ټوله خشار ورسره یوازې حکومت نکېږي حکومت سکیږي پولیس راکېږي زکه ولس, را ولس تاسو راولاړي اسلامي امارت د راتګ اومده وجه هم داوت ولس دوی سره ولاړو کچیرته دوی سره ولس نه وای یوازې دوی دا کار کولایم نشو نو اوس هم اسلامي امارت د تیر ډیر غدای اڅワイ په چدوې سره اولس پټک برخه کی او یوازې تنها حکومت کیږي نه او نه دوی کړای دی بلکې تاسیو ګوري وزارتونو کې ریاستونو کې حتا ځدنن لاړ شي دنه وګوري هغه خلک چې هغه باندې طالب نه نه مولاده الته هغه ته وظیفه ورکړل شوی د هغه خپل وظیفه باندې بوخت نه کی درنل دن کو دمالرو بیا هم خیر خلاص صادات سیب دیا موږ شمول او د ملی دیالوګ ترمنز دواړه او پاي ټولانه ټولانه وړاندې کوي هدف دغه دوه موارد یو د ک جلا جلا تعریف لري دوی ته کچیر د بهار ملکونو فرمایشت پر د 69 وی چې د دوی لاس پوڅي بیا په نظامونه کې ورګټ شي چې د دوی د پاره بیا البته په یو دی بیا او څرګونه کینستي او بلته روزماره مختلف راپورونه په لاس ورکي دا د پليکېدو ور همنه ده او افغان ولسی هم نه وري خامخا پات شو هغه واقعي ملي وګړي چې ناپتې راکې ککړ شي وي نه په فساط تخ کېلو نه لاسونه د ولس په وینې باندې کار دي قاتلین دي دا س انسانان چې هرڅه دي د دوی سره رابطه کول دوی رابالل د دوی نظر اخستل قومها د افغانستان د راتونکو لپاره ګټور او مفید واقع کیږي په تیر شلو کلو کې نن چې اروپاې ټولنه د کډرونو موضوع یادي د متخصصینو موضوع یادي دوی څومره دغه موضوع خپل په عملی باندې تر سره کله چې بعد کډرونو متخصصین حضور ولري ابلې شکه چې یو څو کسان به راوستي وی بی لکه دا چې تاسو یوه لیدو د هاريو د اوس بنگلې پرتی پر دی د هاريو بانکونه په ډالر او ډګ دی میلیونران دا څو کسان خو چې دوی راوړي دا خو معلومدار ده دو چې دوی ګټو په خاطر ګوري لکه دا څو کسان چې په خپل دغه طالبان چې اوس په نظام کې حاکمیت لري یا دولس په استادیته باندې وړي خبري وکي دوی یې په خپل به دا څو وګړي نه خاکي خپل باید رابطه وکي د دې په ځای چې نا اروپای ټولنه یا غربی نړۍ یا بل څه کوړه فرمایشات ورکړي چې احمد یا محمود یا کربی دوی په خپلوا باندې دومره توانمندی ولري د کمیسون چې د ورځې نه جوړ شوه دا زما د سي نه پیل دي چې دوی په ورو پاکټوم کانفرنس ځ часу راواده زوم لاله کړې وي یا فزیکی لحاظ اوس خو دوی باندې د سفرونو بندیز لګی دره لکه ټکنالوژي په متا باندې کولای شي چې د هر چا سره زوم کانفرنس کې نظریات واخلې پروژې په څلور وړاندې ژوند دراسونکو کې د پاره او بیا خپل یو اساسي قانون ورونه کې د هغه باندې فکر وکړي چې دا د افغانستان د ملي ګټو لپاره څونه په دات کې دی مساله قانون لري سر کې موږ د استون زل ورو فعلن تر اوسه د افغانستان اساسي قانون سرګر نشو اته لاس نیشتن اضافه شو معلوم نشو چې پرونی اساسي قانون کې څومره ستونزه شته اصلاح وړ کنه غواړي کغه وړي کوم مواد غواړي او تر اوسه په ورو تر باهر نشو په تیز شل کاله کې متخصص کډرونو ته تیر چارواکي د افغانستان ژوندون کڼړیوال په مجموع کې چې کله افغانستان د یړغلون دی وو د مختلفو ملکونو فرمایشات د مختلفو افرادو ترلو سره حسابون غختي او تحصیل دل چې په هر وزارتخانه کې په هر سفارتخانه کې د مختلفو ملکونو فرمایشات پزای کېدل او شوي وو او دا اجبارا داسې ودا نظام کې لکه دا مرغه د ورځې ومان چې موږ خپل واک نه درلودو او اکثرا د دې د لاس وحنه نتیجه وا ک فساد وو د سرنه چې د خپل د امديار غلګو د سرنه نیورته لاندې پرشتو په نظام کې وو په دې فسادونو کې خکېلو ته چا دا فساد د جوال خلکو سره نه ونیول نه کورسیو منصب ته هم نشو رسیدره مو تاسې عملا د اغه ولیدو فتیر کی زمام دا هدف دی چې اغه تکرار به بونشي هیڅ کله لیکن داسې هم نه چې هر چاته بعد د شک پسترګه ولیدل شي هر افغان چې په هر کدهغه خامخا تړله نه ده لری چا سره ډیر کسان دي چې ډیر مجبوریتهونه لري په لار ډیر په خوښتیا د افغانستان یا نه د څاور د ومه د کډتانه وروسته ډیر کسان د او اولادونو ماشالله د هر یو تر پروفیسوري رسیدلی ماسترۍ رسیدلی داسې کډرونو نه چې هغه مثلا مین اړ دي او زمند دي هوا ته او دغه ماده را کوونکی ته د دې خلکو نظر اخستل د پروژې په لیکول نوی ټکنالوژي عمل کول د د نوی عصري نظام سره په اصلاح ځان جوړول ډیپلوماسي د پاور په اصلاح افراد غوړ کول د دې نقصان څه دي بياني وکړي کیږي په تیرو شلو کلو خسن په دا ورستي باندې هغه دادی چې د تیر حکومت <متحدث> د نظام سقوط هغه خلک سول چې له بهر نه یا اسناد راوړي او د کادر متخصص پونم ولی لوی هغه بدبختی شینن په افغانستان کې د امدغه خلکو رامندې سیکړل د فساد موضوع تور په مغي پوري کیږي نور له وطن سره په رقم چې باید صداقت موجود وای خیانت د امغی له خو اکثریت انتقادات کیږي چې دوی وکړل په دې کې شک نشته چې د ډیر لا دوسیې فرتی دی دا کوم چې په فرمایشي توګه راوستر شي وو ما محکردونه کوي چې فرمایشي دې هیڅ نه ونیچه هیڅا لکهن کدی خپل تشخیص کو چې دغه سیو افغان د ملی ان لرونکو اده په دغه بارخه کې تخصص لري داسې کسان مشوره حاصل هیڅ نقصان نه لري لکهن هغه فرمایشي کسان نړیواله وت په دربان دی هغه کې خامخه بعد و غورو کې او شک کې چې دا ول نړیوال په دې باندې ټینګار لري چې دا قصري شيอัลته څې چې د فاراباد نریوال دا نریوال ته نیاز د ننشتاسل او طالبان هم کچیرته ما ډاکټر ویریچ متعهد دي ديشته په خپل بعد د افرااد په نخه کې دا څنګه درته دی په بهار کې راپتیکې نی دي دا دوه درو او راځوراندی مې واورې د دوی ته مان داکټر فاول خوازم روغاله د تې کانفرنس کړه په لندن کې یعنی د هم په خپل پیژنې افرااد دلته او هم په اروپا کې پیژنې ډاکټر فاول خوازم په خپل یو مسلک کې د په مسلکی املته په نظام کې پروت دی مشورې ور کوي او هم دا هم دلته کسان پیژنې خاوه ده د له پښان دا کسان چې بهر راوته شي یا روزي دغه افراد پیژنې افغان سوابیک لکه مونږ دغه مسله در کړي د چا نه مشوره واخلو چا ته باید مشورې اجازه ورنکو څوک مونږ ته په اساسې راکړي او څوک بربادي زه په خپل داس دا یو مجلس شاهد نه یم نمیا وریدلی چې دا چاچا سره به ته دلته شی وی او هغه مسلک له مختلفو مسلکونو مسلکی افراد وی او د وطن ملي ګټو تجمن وی متحد وی دا وطن راتګون کې د ترقه او تالیسه راغړی ما تر اوسه پورې په خپل داسې دا دا او دلته اولته هاورم چې بعضی کسان د پخواني دغه فیصله هغه شی وی دي پرابطه کې چې دللي هم دي ځینی لا شاهد نشه د لندند نه دي هغه په نوم کړي چې په خپل اپ جمیعت کړه چې در جمیعت تر معاونیت لپاره رسیدلیو لکه اوسه مالته موجود دي د اماغي وخت د 10 میلیون ډالر سره ووت خلک دلته راولل بیا اوسه مالته موجود دي دا سه کسان ته ارکله کیږي بیا نه هيلي به د لس مور ستر زیاتوي <تصفح> غوختنه مو چې شې د اسلامي امارات نه پدغه برخه کې زما غوختنه په لونګي سر کې دا ده چې تر ټولو زرت تر زرا اغه اساسي قانون چې دوی د دو شریعت په چوکاټ کې ورته اسمن پاتکی د له شي هغه ډيره ولستره بهر کی چې دغه په 65 مغه مخ روان دا yeah. یو نظام پایا او اساس په اساسي قانون باندې وستوار تر اوسه اورس په دې نه پیږي چې کم قوانینو باندې مونږ پر مخ رواني دغه د تعلیم دروازې چې دوی د خپلنداو د لونو په مخ باندې کری د با دوی د قیود شاته بعد هر ساحل چې کیده شي دغه دروازې د خلاصي کیرو د خلکو تبرګي چې دوی لاست ورکړي دادي لری کیته نه دا دروازې دا, دا, دا یو تدبیر وړ دی یو وخت کار نه ده که دا درسي پلانونه وي که دا د سنفونوبې لیکبي که دا د حجاب مسله وي که هرڅه وي په یو وخت کې دا نه نه دا شائن کېږي که دوی کې دا څه تدبیرات وکړي درنو د کوم د ملرو بیا هم خیرالهاس پای گیر سپتی شل کاله کې څومره حقيقي کدو نو متخصصونو ته د مشورې حق ورکلسوي او هم د نړيوالو هم چیرو چاروا خواه. از اول خ مشوره نمی گرفتن اگر مشوره می از بو بادارای خود مشوره می گرفتن. نه از ابخانها. ها بیشتر شما سوال کردیم که کدام عرفه بدلش ما شده یا امارت اسلامی کدام عرفایی که ما گفتیم ده بسیار گپاره ولی بدبختانه امروز وقت است که امیر ما گفته نمیتانم بسیار گپاس ایرو مجاهد که خودش برای ما گفت دارین که مشوره یا حرف را که شما اینجا میزنین قبول میشه باور داشته باشین ما هر روز در اصانه هستم نی؟ با مجاید صاحب و افراد اشخاصی که ملاقات کردم همو عرفایی که فراموشم شده بود اونا برویم کشیدن گفتینی اینی تو ما کردیم که تو ما فراموش کردم تو باور داشته باشین اقدر اونا اساس استند این مورد این نیست که ما در این بسیاری ها میاییم فکر میکنن که هیچ کسی رو نمیشتون اونا میشتون و بسیار عملی کردن عرفای مرا و مجاید شاید مخو واده کد که دگر فای تام که انوز عملی نشده او را وقت بته اونام عملی میشه باور کنیم این مت بر و ها... کدر کس که میشینین ملاقات میکنین خود در جای از اونا قرار بدین. امکاناتش همه چیزش بسنجید بازود طلب کنین از, از او. ما میشه هم دارم. وقتی که با هر کس ملاقات میکنم آجل خود در جای از او قرار میدم. و ما درکشان میکنم. اتحادی اروپا میگه که ما هزیج مخالفه که اصلا برمیر داره از او ما پشتیبانی نمی کنیم در مقابل حکومت موجوده <applause> باور به خدا کنین خوب اگر مردم افغانستان میخواستن کله نظام به جنگن امی اتحادی اروپا امسایا امریکا کلگی برش سلام میدن ده ما باور دارم ولی مردم چرا به خاطر چی دیگه جنگ بکنن یک بار پیش خود بیاری این روزای اول میریدین مقامت یک مقامت دو که وسو مردم دیگه خسته شده یک دنیا از مجبوریت دیگه پا میزنه که ما پیشتی باور که از مجبوریت هست از مجبوریت هستی از کی؟ بگیر یک نفر پیدا شما که سال رو آره بگیره که پول به سالاره رو یک چهار تا روزا اول بود کلش در فرانسه بود در لندن یا دا در دسکتیکا نشه همه گردن همون چند گرفتن رفتن حال دیگه کس نیست این دروغ هست. که ما کس را سلا نمیتیم و پیسه نمیتیم این یک نفر پیدا شد با کن مردم فا که ما به جنگ نمیریم چلی سه سال مردم افغانستان یکی دیگر را کشتن به اشاره کی؟ به این می چهار تا خائنی که در افغانستان بودن و با دارایشان ما چهل سه سال یکی دیگر کشته هم او مردم نیز دگر که باز با گفت معقق کنه، از آرا با گفت معقق و قلیلی و و دارش کنه و تاجکا با گفت عطای عطامامد و بیادرای مسعود و محمدی و دگه و دگاه بکنه پشتون ها بگفته عدمر و غنی و دگه و دگر سیافی ها بکنه از بکار بگفته دوستم بکنه او زمان ره بردم دید در روز بعد همشان کلانای روز بعد نبودن ببینی خب انوز, انوز فریادایشان در سر پل حیرتان تنین انداز است او دریاور سب کرد هنوز بوی گندگیشان در میدان هوایی کابل در مشام کلگی می آیا مردم میره ای فراموش میکنن؟ رهبر تانستم، رهبر تانستم چلی سه سال استفاده شان کردیم مردم بیچاره را در جنگ روانشان کردین کشت بین بلاخره و تو رفتین که مردم ما نی بوده نی کردیم این مردم ولی حال مردم شناختی شان دمیمی شما گفتین در جمهوریت کینا شیرای برفیستن یادتون بیاید؟ در دوران جمهوریت با گفتم برفیس یار و بان هاو میشن حال دفته هاو شده میره حال ببینین خب خدا آدم هر چی بته کبر نته اینا شاخه کبر بدن اینا تو به نوز کابل که میگشتن مثل خدای کابل واره اصلا انسان نمیشناختن می کشتن زیر تیر می ترافیک علت می کدن پولیس علت می کدن اما کسایی که همیت شانه گرفته بود اما نارد لط و کوب می کردن آیا این مردم افغانستان فراموش می کنن هرگز بنان اونا باید بفامن و می که ما در بین مردم افغانستان دیگه جای نداریم اونا اگر یک کمک یک کمک وجدان بیدار می داشتن دیگه حالا چپ می باشه. پایگیر پیش از این آمریکا، بریتانیا و فرانسه هم گفته بودن که ما از هیچ مخالف اصلادار دار پشتیبانی نمیکنیم. ببینید خب روزای اول چطور پشتیبانی میکردن؟ یا تن چقدر دالر آمد؟ دو کوای اون دو کش؟ نتیجه نداد. اگه نتیجه میداد. حالا نیم افغانستان ما برباد کرده بودیم. مردم مشیار بود. تا دیگه حال یک بار خوب فکر بکنین امی کسایی که رفتن باید صدای ما رو بشنوند پوانتونای نظامی را اولادایشان خوانده خوانده کلشان و در ترکیه کلش اولادایشان پوانتونای نظامی وقتی که یک نفر پانتون نظامی را به خاطر چی میخونه به خاطر از اینکه جنگ بکنه دید. خودشان لندن شیشته چهار تا غریب بیچاره که ده هزار افغانی وادش میتن دکو میکشن او را او نمیتش مردم فاهمید. مستقیم شما را میبینن کسایی که امروز هم در مخالفت هستند بیاین بر اولین بار افغان ها واره بشینیم صحبت بکنیم شورا کنیم جرگه کنیم بشینیم این مشکلات های با امتیاز یا امتیاز ببینید خب وطن دوستی مردم دوستی قربانی میخواید اگر هر کدام ما به خاطر امتیاز کار بکنیم پس این وطن ما چه خواهد شد بیاین که به بی امتیاز این رسانه ها امروز سه رسانه است. برای کدام رسانه پول میتا پیسه میتا چی میتا. اما رسالت ولی... خود انجام میتا ولی دین وطنی ماست رسالت ماست در مقابل مردم افغانستان حد اقل شوانه ست نفر گپ ما رو بشنون عاشق از ای وطن میشن از جنگ دست میکشن عاشق مردم به خود میشن و همه چیز قربان منافع کشور خود میکنن چه قدر راحت هستین؟ باور به خدا کنین شاید امو آرامترین فرد در افغانستان مباشم با وجود که هر شو اختار میبینم دشنام میبینم ولی بازم بالشته کارام دارم که وجدانم است خیانت نکدیم، آدم نکشتیم جاسوس نیستم مردم ما نفروختیم خاک ما نفروختیم مردم ما دوز دارم وطن تن ما دوز دارم اینی می و افتخار از بر ما هی کاش که تمام افغان ها مثل ماور باشند بیاین که اگر میخواهیم این وطن جور بکنیم در جنگ نمیشه اما کسایی که پیام جنگ به وطن ما میارن او نو دښمنوي ځ وطنځي افغان سي وق کم د مشخصه راتځوابه نن واستوال مخالفت چیلنج د اسلامي امارت کنه نا ځکه نو د دې هر خلک چې کم مو د جنگ غوختل هغوی په دې باندې پوه شي چې اسلامي امارت په دې وخت کې چاته گوخ نه دی نو دوی هم چې د اسلامي امارت تر نه ده توقو لري انشاء الله چې دوی به هم خپل خاورې خپل غا د افغانستان په خلاف استعمالي مد توقو منګ نه لرو <متحدث> دی چانه یو نظامی چارواکي پونم د سمی ساده چ په خا دل تلوي موقيف د لودغه ویلي چې ډير جر بز قدم و په افغانستان دغه اشخاص کم تيات کړه د قبيل د دي نه چې منګ دل تيات کو زکه حق وخت کې چې دوی سره ټنګون نه وو راغه و, و وسایل و هر شي په حق وخت کې دوی هیڅ نه کړل نن څلાળل بهرال ته پیوتیګ باندې کې نسیدل د هوی خونه وس یو دمکی ورکی اسلامي اماراته منګو تاسې دی وخت یونو چې اسلامي امارات وس یو ډول نه د یو نظام دی ولوس ورسره ولاړ دی نو فکر نه کوم داسې اشخاص به په اسلامي امارات باندې هیڅ سر د غړزي و اصله وال مخالفت وجود لري په افغانستان کې په دې وخت کې هیڅ نه لري داسې کومیش ایونی مپیخه کرامن تشې د هغه هیوادونه چې په کو کې سل کال جګړه نه ده شوی التهم کیږي وداسي پاګه غټسته باندې داسي څاګنل لري دی اروپای ټولنه چې موږ له هیڅ وسلوال مخالفت هم لا تر نه کوڅنګ بولی د خو موږ خاغه بولو خو چې د عمل بن هم ورکی شک لري نو موږ ډیر د سیاغه و قتل مخکي پتیرشل کله ناګه چې ډیرو خلکو به د سیاغه کو خو په پردي شاته به به بل څاګه کوو خو اسلامي امارت ترندا توقول لري او امید هم لري ځې اسلامي امارت دی وخت کې خپل چاته غوښنه د نودوي هم بیا چې د کوم خبره کوي د تني عمل بنور کې اسلامي امارت بدل نه لري او دغه مسایل دوی درکړي چې زمينه باید مسایل نشي خلک ناراضه سي نودا خو کتا سي نه هغه خلک چې هغه د اسلامي امارت سره تروسه پورې ډیر ورانمو هغه خلک اوسمغو تاسو د میډیا د لارې ګورو چې د اسلامي امارت د هغه څه کم حکومت د کم نظام د دیم لاټړ اعلان او خپل د پدی باندي اقرار کوي چې وروقي منګ داس یو بديل نه لرو چې دغه نظام بديل دی وګرځي کی قتصوک د ښکارا کی نو هغه اروپאי ټولنه یا اروپאי خلک هغه هم په دې باندې وس قایل شوی دی منګ تاسې درګر د ان ترکیه ګرښت سفارت ورته وس پر ایران ورته وس پر ان شاء الله آینده کې هم منګ د امید لرو چې نور ملکونسي دی هغه بم د اسلامي امارات بررمنستسي فرصت استفادہ کړي او ان شاء الله اسلامي امارات چې دا کوم ماګه ده دوی باید د دینه استفاده مو کی او چې څومره ښه هغه کیږي باید وی کی جمعنه چې شې د اسلامي امارات ولسته و ولست خو ځمنه سي د اسلامي امارات دغه د تقریبا اتلسمیاشت یو اتل د هرڅ ولست ثابت کړ چې د کم شي ځمنه ورسره دی اول نه کړیو کم شي آرونه ور کړیو اسلامي امارات د منګه پرات اکثر به دا ورشي دا بوشي دا ټول ثابت کړل او په اوس هم دوی پدې ته اګه دي چې ان شاء الله په آینده کې به څه هغه چې ولوس واړي دی ولوسرمان ان شاء الله په دې کې به نور هم اصلاحات راځي او پرمختګونه وکړي مننه افغان صاحب پیگیر صاحب او صاداد صاحب درنولونکو تاوده با سونه پرمده زې پايت راسيږي ترتلونکو کی پرګرامه پوري مو په خدای سپارم چې مو ووري د دې ملمنو نظر خوشاله اوسي <متحد> لا دې له مو مننه